په بلوچستان ایالت کې کوم وخت څه چې د چمن او سپین بولدک دروازه تړل سوې وه، زموږ زیاتره افغان کډوال پر بلوڅي علاقه باندې چې هغه دغه چاغي او ډالبندین او دارنګه د توپتان علاقې وې، هغه بیا چې زموږ باډري علاقې دي، نو پر هغه باندې به تګ او راتګ کوئ چې هغه هم ډېرې ستونزمنې او خطرناکې لارې وې، د ریګ لارې وې. پر هغه زموږ افغان کډوال تله او راتله. خو نن د چاغې د ضلعې د ډیپټي کمیشنر دفتر د خوا څخه آرډر جاري سوی دی چې د 1550 د پی په اړوند باندې د هوټلانو او هاسټلونو مالکانو ته دا خبر ورکړل سوی چې نور تاسې افغان کډوال خپل په هوټلانو او خپل په هاسټلونو کې به ځای نه ورکوي، او دارنګه د ګاډیانو ډریورانو ته هم خبر ورکړل سوی دی چې تاسې به افغان کډوال نه رااخلي. که څه هم هلته زموږ د افغان کډوالو د چاغې، ګرجنګل او پوستي او لیجي کاریز کې هلته افغان کډوال میشت دي، خو زما خپل په شخصي نظر باندې کوم دغه زموږ افغان کډوال چې د نورو ضلعو یا د صوبو څخه پر دغه علاقه باندې تګ او راتګ کوي، دغه لیټر به شاید د همغو دپاره وي لکه کوم چې تاسې په سکرین باندې وینئ. که څه هم دا د افغانستان ته د تګ او راتګ دپاره یو ذریعه وه، خو زموږ افغان کډوالو دپاره چې پر دغه لاره باندې تګ او راتګ کوئ خواشینونکی خبر دی. خو بیا هم پکار دا ده چې نور زموږ افغان کډوال د دغو لارو څخه استفاده ونه کړي، ځکه د پاکستان د قانون او حکومت درناوی باید وکړو، او دغه لارې چې دي نورې سختې سوې. دغه د لیټر جاري کړل سوی دی، نو تاسې یو بل سره خبر کړئ. مننه.